بسم الله الرحمن الرحیم نرازو نوٹ پٹا سٹارٹ نوٹ پٹ نن رازو فائل منو کی زمون درس پہ سیٹ اپ دے خا اول ٹول نمخ کی چی پیسیٹ اپ کی ستا ستا کارو کم دا پیسیٹ اپ سمانا داری پیچ خپل سفیتا وی سیٹ اپ جوڑا ول دا فگرو کی تاسو دلتا سٹیکس لکھلے مثلا ما وطوری کچھ what is computer and what for we use داس زیادہ ول غوالم کیبورڈ نتا سو ار یو پروگرام کی ٹیکس سنگ زیادہ وی خط سنگ زیادہ ویلا کدا خط سو زیادہ غوڑ سو د فیلان دی لکل شی کاپی کے پیسٹ کے کنٹرول اے خط سلکئی کنٹرول سی خط کاپی کئی او کنٹرول وی خط پیسٹ کئی ادی طریقے بنتا سو کول شی خپل خط سکئی زیاد کئی صفحہ یعنی ٹیکس کے ڈاکومنٹ کی خپل دا ٹیکس زیاد لکھ دے صفحہ اس فکرو کے دا ٹیکس دا خط تا سو لکھ لے دے دا تا سو چاپ اول واڑے چاپ بند ہو پوئے گی چھ فائل تراشی پرنٹ سکئی دا خط تا سو چاپ خو مخ کے دے دینے چھ مونگ پرنٹ راڑ شو بیت مونگ دے دا پارا وراق خواہ کو چھ سرکم وراق کے دا مونگ چاپ کو صحیح اے فور اوسی اے تھری اوسی دا سیٹنگ دا تنظیمات دا ٹول دا پی سیٹ اپ نے کی پس اعظم پی سیٹ اپ تھا پی سیٹ اپ کی اول ماتا ہوئی ضرور کم سے ورق کی دلکل چاپ ہے اے فور کی چاپ ہے لیگل کی چاپ ہے لیٹر کی چاپ ہے کم کی چاپ ہے دل تمنگ سے دا نوری ورق ول ندرا گل ڈیر زیات ورق دا پرنٹر چمنگ انسٹال کر دے دا صحیح نہ انسٹال شو یا دا چ بازی فائل نے کاپی شوی نی دی نزک دا اپشن دسی رازی کندل دا ڈیر زیات منگ سرا سائزوں نے دلتا مختلف اے تھری اے فائیو مختلف سائزوں نے منگ سرا خو نارمل منگ تا نور پکاری گی نہ دا اے فور منگ زیات استعمال ہو دا لیکل کم سے پیچ کی صاف چاپول غاڑے اے فور میں تولے سورس کے منگ تا داوے چی دا لیکل سنگ چاپ شی دا پرنٹ چکے پرنٹر ورق دا کم زیلن چاپ کی دلتا منگ سرا ڈیفالٹ رائے ہم بھی پکے اٹومیٹکل سلیک ہم بھی ڈیفالٹ رائے مطلب دا دے یا اٹومیٹکل سلیک چی کمپیوٹر پہ خواہ دے چاپی یا کمپیوٹر دکھ پہلے چاپی منول دکھ ہوتا انتخاب کنو بیا مطلب دا دے چی تب ورق ورکے کمپیوٹر داگا بے چاپی ورق بخواہ کی ہوتا صحیح شوا اگر نروس دا اورینٹیشن دے چی دا ورق دے پہ اگدوالی چاپی امودی چاپی یا افقی کہ پورٹریٹ دیواغ سن دا امودی چاپی گیا کہ لینڈسکیپ دیواغ سن دا بس چاپی گیا افقی چاپی پورٹریٹ امودی لینڈسکیپ امودی افقی امودی افقی کم شکل کی چاپ ہے گور تخیق پلم دتا نظور تھا پروٹیٹ اخلم امودی اخلم ہوتا مارجن حاشیہ تو وہی برا لاندی خی چپ طرف تھا سرحدات دا ورقی مسافہ پر دی کنا ٹاپ باٹم رائٹ لفٹ کے مسافہ پر زور تم چہرہ لفٹ کے اس مسافہ نے پر دم زیرو وہ گورے رائٹ کے تم دی یو پنداز زے پر دم یو یو پنداز رائٹ کی سو مسافہ شو ٹاپ کے تم چ یو اشاریہ پنزو یو نیم او باٹم کے صفر اشاریہ پنز نیم پنداز بن دا سیٹنگ مارتو کو سکا زیادہ روخ کی بار ٹاپ کے خلق ٹائٹل انوان لکی او نور بسم اللہ الرحمن الرحیم دا شین لکی نو زکم اور زیاد زے ورکو لفٹ کے دا چپ طرف دا استنجاق کی گی استفلر کی گی زکم زے ورکو رائٹ کھوتا نکی گی نماز زے اندازہ سکڑا کم مکڑا یا مرتول جے صفر اشاریہ دو اندازہ مورک لکھوڑی رکم چپ طرف دا بل ہیڈر ہیٹ وئی سر تا ہیڈر ورق سر فٹ وئی خیتا فٹر دا صفے لاند برخا صفی سر کی سلیکل غواڑے او صفی لاند سلیکل غواڑے نو کچیر تا غواڑے صفی سر کی پیج نمبر ریشی غلطہ بورتو لکھے این این سائن او پی بورتو ورکی پیج نمبر برازی اوالا صفا دوائی ما درائی ما سلور ما کچیر تا غواڑے چینا ڈیٹ ما تا ریشی این سائن ڈی بورتو ورکی کچیر تا غواڑے ٹائم راشی این سائن او ٹی بورتو ورکی خبر پوشے کنا امدا سے نور امدا رنگی دا کر منگا لان دم لکھ شو این سائن پی پیج نمبر ڈی ڈیٹ اور ٹی ٹائم شو نظور تم چنا ز صفی سر کلی کم چیشے این دا نیم آف اللہ دا در ایشی رہتا صفی لان دے سے غواڑی چیتا تا پرنشی دو تم چی ایڈیٹڈ بائی محمد اسلام او گاڈ چی ملو ازم فائل تا پیچٹ اپ edited by محمد خدا محمد اسلام دام اردوری کو نو چکل زدا خط چاپ کم صفی سر کی برازی ان دا نیم آف اللہ آر یو صفی سر کی آر یو صفی لاند برازی edited by ولی او صفی لاند مینس کے بستا چھے خطی اس دا سیٹنگ دی خلاص کے اوکے کلک چاپ اول غواڑے تنظیمات دی خلاص کو رازا فائل تا فائل تا چلاڑے پرنٹ براشی اول تا توی چورور پرنٹر انتخاب کدا پرنٹر دی فاکس باندې پرنٹ کول غواړ دی پرنٹر باندې دی پرنٹر کنه وای پرنٹر انسٹال ایز تم چنه دی پرنٹر باندې چاپول غواړ
ټول چا په صفې چا په ټول ورته انتخاب کړل. سلیکشن مطلب دا چې کوم زمون سلیکټ کړي دا راته چاپ کا. کرنٹ پیج لس صفې دي لیکلې دي ټول چا اول ماته چاپ کا یا دا کوم ځای کې چې ما کلک کړی دا راته چاپ. کرنٹ پیج معنی کوم ځای کې چې ما کلک کړی پیجز مطلب دا دی اوله کامه دویمه کامه څلورمه کامه لسمه دا چاپ کا نور مچاپ یا اول نواله تر لسمې پورې صحیح شوه. نو زه دلته راځم آل پیج اخلم سو کاپیانې ویستل غواړي. زه ورته چېر دوه کاپي یا درې کاپي سو کاپي ویستل غواړي د لیکلو. نو چې دا لیکل ما درې ورقې دي که زه ورته چېر ماته دوه کاپي وباسه نو دلته ورته دوه ته ولیکي صحیح شوه. نو دا کاپي چې زه تا ته وباسم منظم غیر منظم که کلیک دې کړی منظم چاپ یو که کلیک دې لرې کړو غیر منظم یعنې که کلیک دې وکړو ګوره یو دوه درې تا ته یو پرې وباسي بیا یو دوه درې ابل کس ته وباسي که کلیک دې لرې کړو اول نه دوه دانې وباسي یو تا ته راکړي یو هغه ته دویمې نه دوه دانې وباسي یو تا ته یو هغه ته درېمې نه دوه دانې وباسي همداسې نور. نو چې کلیک وشي ښه دی همیشه منظم چاپي. او پرنټ فایل مطلب دا ده چې دا لیکل ماته مه پرنټ کوه سیو یې کړه. پاتې شو موږ سره پریفرنس کې هماغه خبرې دي سره کوم ورقې چاپې لینډسکیپ غواړئ که پروټیکټ غواړئ اباؤټ د پرنټر په باره کې معلومات دي تاسو دا هر یو پرنټر د آپشنې فرق کوي چې دا پرنټر موږ انسټال کړی ګورل دا آپشن ادا دي بږي خبره پوه شوې. او فاین پرنټر ته نیټورک سیستم لرې غواړئ بل یو کمپیوټر کې ستا پرنټر دی هلته دا لیکل چاپ کې نو فاین پرنټر ته بلاړ شي. فقط دا بشلته بیا زر سر نه ته وایم پرنټر به انتخاب کی آل به ووایو تو پرنټ که کاپی ماپی د پکار سو کاپی درې څلور یو که نه دي پکار هېڅ خبره نشته ده یو ورته ولیکه او پرنټ کلیک کړه اجل څه کېږي دا لیکل زمونږه چاپېږي خبره پوه شوې. بل مونږ سره چې شری ګوره پرنټ چې راغلی صحیح شوه پرنټر نمبر ته واخلې مثلا دا پرنټ پرنټ کلیک کړه ډایرکټ چاپېږي ده بل ورپسې مونږ سره اگزټ د اگزټ غواړي پروګرام نوټ پټ بند شي نور کار نه کول غواړي د بندول غواړي نو پروګرام نوټ پټ پرې کلیکه صفقه نه صف کوم زمونږ لیکل شو پرنټر پروګرام څه شو بند شو یعنی اگزټ څه کار کوي موجوده پروګرام بندوي راځه فایل ته اگزټ باندې کلیک موجوده پروګرام څه شو بند شو پکې صحیح شوه. یا دې طریقې نه یا هغه طریقې نه دواړه یو شی دي. کیبورډ نه زه څنګه کوم چې کولی شم چې زه دا پروګرام بند کړم زه تاسو ته دا لیکم هاو ټو کلوز ایچ پروګرام آل پروګرام یوزنگ کیبورڈ څنګه د کیبورډ نه کولی شو مونږ یو پروګرام بند کړو هر یو پروګرام اول آلټ پلس ایف فور دویم آلټ ایف ایکس دریم آلټ پلس سپیس پلس سی سلورم آلٹ پلس سپیس پلس اپ ایرو کی پلس انٹر دا کا طریقی دی تاسو د کیبورډ نه څنګه کولای شئ یو پروگرام بند کی نه بس صف کم هاو ٹو کلوز پروگرام یوزنگ کیبورډ دا طریقې لکه څه غواړم ګوره کیبورډ نه یو طریقه آلټ ای فور بند شو بیا نوټ پټ نه خلاص کړو آلټ سپیس سی بل طریقه شو بګي آلټ ایف ایکس بل طریقه شو موږ سره آلټ سپیس اپ ریکی انټر نه بل طریقه شو صحیح شو. دا د نوټ پټ بندولو یا اگزټ کولو یا کلوز کولو طریقې راځو ایډټ مینو ته. ایډټ وایي تغیرات راوستلو ته یا لیکلو ته لکه دلته ما دونه خط لیکلی دی دا مانه چا سلیکټ کړو ډیلیټ کړو بیرته راوستل غواړي راځه ایډیټ ته انډو کلیک کسه کیږي بیرته راځي بیا انډو د کلیک بیا لرې کوي یعنی انډو یو دفعه کوم خط چې تا کار کړی دی هغه ډیلیټ کوي او بیا نه تا کوم خط ډیلیټ کړی هغه درته راوړي او بیا چې کلیک بیرته لرې کوي آخري عمل چې دی تکراری درته ده مثلا یو پر تکرار کړو بیا برعکس هغه کار کوي صحیح شوه. یعنی ما اخیری کی کاپی کړی پیسٹ کړی هغه لرې کوي دته او بیا چکلی کې بهتر اوړي که خط مې ډیلیټ کړی بهتر اوړي بیا چکلی کې بیا ورکوي بل ورپسې موږ سره کټ دی غواړي دا دغه لین دی ځینې لرې کوي سلیکټ کړه سه سلیکشن کې دا کار نه کوي ګوره مې سلیکټ کوه کار نه کوي دا به سلیکټ کړي ورته دا کټ کوم دی ځینې چیرته وړي لاندې انټر کلیک کړه ازه ورته پیسټ هغه ځینې کټ شو لاندې راغی
بل کاپی د سوک د توي چې د خط ماته لاندې بیا ولیکا نو بیا چې لیک ډیر وخت لګیږي دا سلیک کوته کاپی کمز کې په کار د لاندې د سر ترازه انټر کلیک او بیا ورته چې ورته پیسټ هغه خط باغ ځینې کټ چې هغه ځینې ما هلته به مې دلته به هم راشي یعنی کټ څه کار کوي یو ځینې لرې کوي بل ځای ته وړي او کاپي څه کار کوي یو ځای کې به وي او بل ځای ته هم د هغه کاپي او فوټو کاپي وړي او پیسټ خو چې تا کټ کړی یا کاپي کړی هغه درته راوړي ډیلیټ غواړي دغه خط دې ځینې ختم شي دا سلیکټ کړه سي او بیا ورته چې دا ډیلیټ کړه دا ډېر بد ښکاري دا بل هم دې مینځل لرې کول غواړي سلیکټ کړه او بیا ورته څه ډیلیټ دا هم څه شو ختم شو له مینځل لاړو بل مونږ سره هغه نه وروسته فاینډ ډیفاینډ دې صفحه کې یا د ټکس کې یا د باډي ټکس ایریا کې دا تاسو نه څه ورک شوی دی ایز اے فاینډ ایز ورته مانا ورو چې ورک شوی دی فاینډ وټ تاسو چیرته پیدا کړم زه ورته چې مانا هو ورک شوی دی یا وټ ورک شوی دی اے چې څه مانا ورک شوی دی وټ ورک شوی دی دا نه ورک شوی دی فاینډ نیکسټ کلیک وګوره دا ټول وټ دی کم خو تر ازي لاندې روان دی وګوره فاینډ نیکسټ پیدا کړئ او سره ته وایي که ناټ فاین نور لاندې نشته زه ورته وایم چې آ بره وګوره ډایرکشن بره وګوره بره شته او که لاندې کلیک کوم وایي لاندې شته خو نور نشته یعنی آپ څه کوي بالا تا بره تا ته سرچ کوي او ډاون چې دی لاندې میچ کې څه کار کوي ګورئ دا لغت ګورئ وټ دا هم وټ دی او هغه هم وټ دی خو دې دواړو کې فرق دونه دی چې دا ما اول حرف غټ دی او دا وړکی دی لږ فرق کوي کیس شکل فرق کوي نور لیکل مانا یو شی دی دواړه نو کدی اپشن مان تا کلک کړی دا لغت اخلی دلته دا کمپیوټر مقایسه کوي که په همدې شکل لغت دې ته پیدا کوي او که نه پیدا کوي چون دې شکل لغت هلته نشته ما ته وایي دا لغت مونږ پیدا کولی او نشو نشته دی مونږ نشو پیدا کولی او که د شرط نه د کلک لرې کړو نو بیا شته دی صحیح شو میچ کیس باندې پوه شوې یعنی دا لغت اخلی مقایسه کوي کیس شکل دا هلته مقایسه کوي یو شی پیدا کوي او که نه فرق کوي نه پیدا کوي بیا بل لغه نه لاندې مونږ سره فاینډ نیکسټ ته بل ځکه دا لغت شته او بل دلته شته بل ځکه شته بل دلته مشته دی بل ځکه شته بل دلته اف 3 شارټ کیدا پیدا کیږي صحیح شو اکم خط چې تا پیدا کړ فاینډ کړی هغه بیا ته فاینډ کی ریپلیس څه کار کوي غواړي دی دا ورډ چې دی اول حرف وړکای دی یا دا دی ورډ په ځای باندې ډټ ولیکي یا ورډ په ځای باندې وای ولیکي یا همداسې نور یا کمپیوټر په ځای باندې زه پی سی لیکل غواړم راځم چیرته ریپلیس څه تم چیرته بدل کا څه بدل کم کم ځکه چې کمپیوټر دا وخت لا بدل کا څه سره بدل کا پی سی سره بدل کا پی سی د کمپیوټر معنی ورکي یو تم چی پی سی یعنی پرسنل کمپیوٹر دیتے بدل کا ہر جگہ چی کمپیوٹر فائنڈ پیدا کا او بدلے کس سر دے سر ریپلیس یو یو بدلی گی گورا یو یو بدلی گی ریپلیس آل ٹولی بدل ٹو ماتا اگر کمپیوٹر نچے چوڑ کو پی سی یعنی پرسنل کمپیوٹر کبیر تغوالے دا پرسنل کمپیوٹر نچے دی پی سی چوڑ شی ریپلیس تر آزا اور دا دیزی نا کٹ کا بدل تاوی سر دا کم جگہ چی ما دا لی کلی آغا وقت بدل کچی سر کمپیوٹر سر ریپلیس یو یو ریپلیس آل بیر تا کمپیوٹر تا بدل شونش صحیح شو ګوټو ګوره کار نه کوي دا څه وخت کار کوي چې کله زه فارمټ ته لاړ شم د ورډ ټب نه کلک لرې کوم نو ګوټو به هم فعال شي او سټیټ ویو کې سټیټس بار به هم فعال شي ګوټو څه کار کوي ګوره زه ما ته وایي ورور ته اول لاین کې زه وایم چې ما څلورم لاین ته بوز اینڈ ګوټو کلک ګوره چیرته راغی کرسر کرسر څلورم لاین ته خوځېږي داسې زه ورته وایم چې نه ګډر ته بیا لاړم ګوټو ته وایم ما اول لاین ته بوزه یعنی ګوټو څه کار کوي لاین چینج کوي درته اول لاین لسم ته لسم نه زرم ته هر یو لاین ته چې ته تلل غواړې کولای شي یو مشخص لاین ته توړي او سلیکټ آل باندې خو پوهېږي چې څومره خط تاسو لیکلی دا ټول څه کوي مونږ ته سلیکټ کوي درته انتخابوي یې پکې او بل ورپسې دی مونږ سره ډیټ اینڈ ټایم چې موجوده تاریخ او ټایم مونږ ته راوړي ګورې څو بجې دی کم ټایم دی دا مونږ ته راوړي خبره پوه شوې کنه اینڈ ډیټ اینڈ ټایم مونږ ته موجوده ډیټ او ټایم څه کوي انجرټ کوي راوړي بل فارمټ دی فارمټ کې اول مونږ سره ورډ ټرپ دی ما تاسو دا وویل کچیر تاسو ورډ ټرپ باندې کلک کړئ نه ګوټو کار کوي او نه سٹیٹس بار یعنی کدا فعال ہی اوی غیر فعال شی او کدا غیر فعال لکدا اس گور غیر فعال دے دوی فعال دی بل وظیفہ دا گوٹو چھے دا گور ہوتا اگا دا رب ٹو ورڈ رب جا چکل لیتا لیکل کم گور دی لیکل دوتا گور دا لیکل تاس کم زی پوری زی لیکل ہم دا سی روان دی لایتا نا ہی ان لیمیٹڈ آخری حد دا معلوم نا دا جدا با کم زی پوری زی کتو دا سینا گوارے تور ته چیر دی صفین اخوته اجازه نه ده از فارمټ ورډ اپ باندې کلیک کنو اخوته صفین اخوته نور اجازه نه ده او نشته لاله اخوته دا موږ سره شي ورډ اپ بل فنډ دی فنډ واړه دی خر ډیزاین دی بدل کړه ځا فنډ فنډ کې اول تا دا موږ سره فنډ ټیپ کې دی اول څه دا ګور فنډ خسته خسته فنډ ډیزاین نه دی موږ سره کم فنډ خوښ شو پکې وخت انتخاب مثلا زما دا نور خسته خسته شته پکې دا مې خوښ شو پکې یا دا دې خوښ شو پکې بیا نور سټایل نه جی ریګولر دی بولډ دی اټالیک دی کم اسی دی پکې صحیح شو بولډ دی دا ځکه نه ریګولر دی دې ځنه سایز غټول شي پکې او دغه موږ سره سکرپټ دی ار یو ټیکس ځان تر سکرپټ لري د سکرپټ کې غواړي د څه غواړي پکې کم غواړي ته چې نه
وسترن صحیح پکې اوکے کلک کوي ګوره فرنٹ بدل شو کنه شو بدل صحیح شو یعنی فرنٹ نا موږ خپل خط ډیزاین سٹایل او اندازې بدلولې شو بل موږ سره ویو مینو دا ویو مینو کې سټیټس بار ویو خپل وی خودل تا منظره اوس دا ګوره سټیټس بار کار نه کې ماته ته ویل لکه د ګوټو غون غیر فعال چې کله تاسو دینه کلک لرئ بیا هغه فعال شي دا څه کار کوي کچیر تاسو سټیټس بار باندې کلک ماته تاسو ویل چې سټیټس بار دغه ځی ته وایي ماته وایي چې ورور ته اول لاین کې او دونه وویش حرف لیکلی اته ویشتم لیکي چې دا مې ولیکه ماته وایي نه ویشتم لیکي یعنې دا څه کار کوي ماته حساب وایي انټر که ماته وایي ته دویم لاین کې شوې ګوره هلته خیل ده انټر که ماته وایي ته سل دریم لاین کې شوې دې د سټیټس بار وایي حالات د پروګرام نه موږ خبرې دا نه غواړي ازه کلک ته لرې کړه دا چې کلک یې ښیي بل هیلپ دی هیلپ اول هیلپ ویو هیلپ دی غواړي معلومات د او نوٹ پیڈ پروگرام په باره کې څه معلومات پیدا کړي دلته خپل هم لیکلی شي مثلا زورته هم شي اوپن څه شی دی اوپن انټر کلک کړي ڈائریکٹ موږ څه کوي معلومات راکړي دا خو دا چون دا ونډو چې موږ انسٹال کړی زیاتره داسې صحیح فایل نه کاپی شوي نه ځکه دا تاسو کار کوي تاسو خپل کمپیوټر کې کار کوي صحیح شوه او ورپسې دا بل چې موږ سره اباؤٹ نوٹ پیڈ په باره کې معلومات دی چې کومه ونډوز موږ انسٹال کړی دی دا ورژن څه دی دا ټول معلومات موږ څه کوي راکړي دا موږ سره نوٹ پیڈ پروگرام او د نوٹ پیڈ پروگرام آخري مینو